چیرې تاسو نن د ارمان وینه ونه ګټله او په غورزنګ باندې رانغله او دغه روان غورزنګ مو قوي نه کړ، باور وکړئ چې شرم درته پکار دی ټول پښتنو ورونو ته. ځکه تر څو به پښتانه ځپل کېږي، تر څو به د پنجاب حکومت په پښتنو باندې ظلمونه ترسره کوي، هم به لر پښتون وژني، هم به بر پښتون وژني. هره پښتنه کور خور به کونډوي، هره پښتنه مور به بوروي. پښتني میندې نور د دې توان نه لري چې د خپلو بچیانو سر ته کینی او وژاړي، او نه پښتني خویندې د دې توان لري چې نور د خپلو ورونو سر ته وژاړي. لکه څنګه چې تاسو وړانګه ولیدله چې هغې کې دا انرژي نه وه چې هغې د خپل ورور مړي ته ژړلي وای، نو هغې پیغام ټولو پښتنو ته دغه و چې نور داسې په غورزنګ راشئ، نور خپل ژوند په خپله تغیر کوي، تر څو چې پخپله په خپل ژوند کې بدلون رانولئ. پنجاب به تل همداسې په موږ باندې حکومت ترسره کوي. په نړیوالې ټولنې مې غږ دی چې چېرته دې ستاسو بشري حقوق، چې زما په زرګونو پښتانه په کوزه او بره پښتونخوا کې وژل کېږي، په کورونو مو بمباري ترسره کېږي، په کورونو مو پولیس ننوځي، په بمونو کې وژل کېږو، چېرته دې ستاسو بشري حقونه؟ ولې تاسو د پنجاب د ظلم مخه نه نیسئ؟ د پنجاب د ظلم مخه ونیسئ، که نه خویندې به په غورزنګ راشي. او چې کله یو پښتنه خور په غورزنګ راشي، لکه څنګه چې ملالې میوندۍ انګریزانو ته ماتې ورکړه، دغسې به د پنجاب خوله هم ورماتوي. او دا د یو پښتني خور ژمنه ده، او دا د ټولو پښتنو خویندو ژمنه ده. ډېر څه نه لرمه، ارمان وګټئ، که ارمان ونه ګټئ نو همدغسې ډېر ارمانونه به قربان شي. ارمان ستا په وینو، ارمان ستا په وینو.